بسم الله الرحمن الرحیم. نو اس آی سیستم چې کوم مونږ ویلو په والی لیکچر کې پارت 1 کې نو په هغه کې مونږ بیسیکلی مختلف کوانټیټیز هم ډیفاین کړي وي چې یارا فزیکل نان فزیکل کوانټیټی څنګه وي او اس آی سیستم څه ته وایي. نو مونږ اوس باقاعده یو دا ډیفینیشن د سیستم اف یونټ وکړو چې سیستم اف یونټ څه ته وایي. نو a complete set of units for all physical quantities is called a system of units. Like for example IE system international. نو سیستم انټرنیشنل کې دا یو پراپرټي دا پکې چې دا سیستم کې د هر فزیکل کوانټیټیز هغه چې یورپ دنیا باندې فزیکل کوانټیټي موجوده ده نو یغه د لپاره په سیستم اف انټرنیشنل چې کوم یونټس دي انټرنیشنل سیستم اف یونټس چې کوم دي پاکه یغه د لپاره یونټس موجوده ده. فار ایگزامپل په دنیا یو فزیکل کوانټیټي ما ویلاسټي راوخستله نو ویلاسټي لپاره په سیستم اف انټرنیشنل سیستم اف یونټس اس آی کې مونږ پر میټر پر سیکنډ سکوير ده. ټمپریچر اس آی کې یونټ کیلوین ده. دنیا باندې چې یو وخت فزیکل کوانټیټي راخوسته شي چې هغه فزیکل کوانټیټي هغه کوانټیټي چې هغه مېر کیږي نو یغه د لپاره په اس آی سیستم کې موږ د لپاره یونټ شانو دی وجنه د سیستم وای سیستم اف یونټس وای ځکه ورته وای چې په دنیا کې یو هر فزیکل کوانټیټیز د لپاره په اس آی سیستم کې یونټ شته. دا سه نور هم سیستم اف یونټس دي لکه سی جی ایس ته اف پی ایس ته د اس آی نه علاوه د دوا د ام کې اس هم د یو بل ام کې اس دا هم داسې سیستم دی سیستم اف یونټس دی چې هغه کې مونږ د هر فزیکل کوانټیټي لپاره یونټس لرو. نو د وجنه دا ټول ته سیستم اف یونټس وای ځکه ورته وای چې د هر فزیکل کوانټیټي لپاره مونږ په دې سیستم کې یونټس لرو. نو اوس چې کوم دی اس آی سیستم بیا خو 1960s کې ساينسدانانو 1960s کې چې کوم ساينټیسټ وو یغه په یو سیستم داسې سیستم ډیفاین کو چې دی ویل چې یاره ټوله دنیا په هغه باندې راضي وي ټوله دنیا په هغه باندې اتفاق وي چې یاره مونږ به دا صرف واحد دا استعمالو لکه په ټوله دنیا کې د لین لپاره با میټر استعمالو نو دغه ټمپریچر د لپاره مونږ کیلوین استعمالو کې نو دغه د لپاره دا یو سیستم جوړ کو چې هغه ته اس آی سیستم انټرنیشنل ورته وای. نو سیستم انټرنیشنل بیا په دوه حصو کې تقسیم دی. یو دی بیس یونټس او بل دی ډیرایو یونټس. اوس دا بیس یونټس چې کوم دی دا څنګه دی بیس یونټ چې کوم بیسیکلی دی هغه راوتلی دي د بیس کوانټیټیز نه. بیس کوانټیټي هغه کوانټیټي دا وایي چې هغه مزید سمپلیفای کیږي نه لکه اوس لین ته کنه یو دا کور دی کنه یو بل دا کور دی نو دغه په منځ کې چې کم تر ډیسټنس ګورې کم فاصله ګورې نو ته مزید داسې نشي کولای چې لکه ته داسې دغه لپاره بتل سیمپل دا وایي چې یاره 15 میټر فاصله ده پکې نو تم لکه دې بل چې غکه ډیفاین کولای نشي دا به مزید اوس څنګه د تکلیف شي. اوس فار ایگزامپل دا خو ډیسټنس معلومه کړل چې 15 میټر دی نو یو کس دلته ولاړ دی او اوس د ځای نه راغی دا کور ته صحیح ده نو دا کور ته چې راغی نو اوس چا د سپیډ ریکارډر باندې سپیډ وکاتو چې سپیډ یې سوره دی نو سپیډ به څنګه بیان کیږي چې میټر پر سیکنډ صحیح ده نو سپیډ میټر پر سیکنډ باندې مونږ ډیفاین کوو صحیح ده. نو دلته اوس وګوره میټر چې کوم دی دا اوس میټر دی او دا ټایم دی دا میټر چې کوم دی لین دی لپاره دی دا سیکنډ دی کوم دی ټایم دی لپاره دی نو لینث اور ټایم نو دا کې اوس بیس یونټ چې کوم دی بیس یونټ لینث دی کنه میټر دی 15 میټر د خور نه د خور پر چې کومه فاصله وا نو دا 15 میټر دی نو دا مزید بل شي په دا 15 میټر مونږ د بل چې کوم کوانټیټي دی یخ په ټرم کې مونږ نشي بیان کولای جبکې دا ویلاسټي نه ده دا سپیډ
د سپیډ مونږ بیان کولای شو لکه څرنګه په یو سکند کې 2 میټر فاصله د خکس کور کړله صحیح ده نو دا باشي میټر پر سکند لینث اور ټایم نو مونږ د کوم سپیډ دی دا اوس بیس کوانټیټي نه ده دا ډیرایو کوانټیټي ده ولې ځکه چې دا سپیډ چې کوم دی دا مونږ په دوه شیانو کې بیان کړی دی یو میټر دی او یو بل سکند دی لینث او ټایم په دا دوه کوانټیټي کې ډرایو کړی ده نو دا کې بیس کوانټیټي لینث شو او بل بیس کوانټیټي ټایم شو نو دوه بیس کوانټیټي مونږ سره کمباین کړل سره جمع هم کړل تقسیم هم کړل نو یغه نه مونږ ته دریم کوانټیټي ملا شولا سپیډ نو سپیډ وز ډیرایو کوانټیټي شولا نو بیس کوانټیټي هغه کوانټیټي دا چې مزید سمپلیفای کیږي نه او ډیرایو کوانټیټي هغه دا چې هغه د بیس کوانټیټي نه راوځي لکه اوس دلته 15 میټر ډیسټنس وا چې بیسیکلی لینث نو دا مونږ او بل ویلاسټي دا مونږ کور میټر پر سیکنډ ده فار ایگزامپل 3 میټر پر سیکنډ ویلاسټي دا د خاص کوم دا ډیزاین د دې لپاره چې ته نو یو ویلاسټي کا مونږ کنسیډر کو 3 میټر پر سیکنډ نو کپ 3 میټر پر سیکنډ ته وګورئ نو دا که مونږ دوه بیس کوانټیټي استعمال کړی دي یو لینث او بل ټایم دی نو بیس کوانټیټي هغه کوانټیټي دا چې هغه مزید بل څه شي ټرم کې مونږ ډیفاین کولای نه شو جبکې ډیرایو کوانټیټي هغه کوانټیټي دا چې مونږ د بل په ټرم کې ډیفاین کولای شو لکه فار ایگزامپل میټر پر سیکنډ شو نو دا کې دوه نور یونټ مختلف یونټس استعمال شوي دي مختلف کوانټیټیز استعمال شوي دي نو دا ډیرایو کوانټیټي شوله نو اوس مونږ سره دوه کوانټیټیز دي یو بیس کوانټیټي ده او بلا ډیرایو کوانټیټي ده اوس په مونږ بیس کوانټیټي وګورو نو بیس کوانټیټي د لپاره چې کوم یونټس ډیفاین شوي دي هغه اته وایي بیس یونټس مطلب بیس کوانټیټي هغه کوانټیټي چې مزید سمپلیفای کیږي نه نو یغه د لپاره چې کوم یونټس دي هغه ته وایي بیس یونټس نو بیس یونټس هغه یونټس دي چې مزید تقسیم کیږي نه مزید سمپلیفای کیږي نه نو دا چې کوم یونټس وي نو دا ټوټل مونږ سره 7 داسې یونټس دي چې مزید سمپلیفای کیږي نه او دغه 7 یونټس نه به مونږ نور یونټس راوستلی شو نو مطلب نور یونټس مونږ راوستلی شو فار ایگزامپل د ویلاسټي یونټ چې کوم دی میټر پر سیکنډ دی نو دا کې یو میټر دی یو سیکنډ دی نو دا میټر او سیکنډ بیس کوانټیټیز دي او دا ویلاسټي چې کوم دی د اورال میټر پر سیکنډ دا ډرایو کوانټیټیز ده خو اوس مونږ بیس کوانټیټي ګورو بیس کوانټیټي اولی پراپرټي دا ده چې دا به یونیک وي یونیک دا چې دا مزید تقسیم کیږي نه میټر مطلب ته نور داسې یونټ نشي راوستلی چې پاکه ته میټر ډیفاین کې نو میټر از اټ از میټر دی او بل دا دی چې دغه بیس کوانټیټي دومره پراپرټي دا ده چې مونږ د دې نه نور یونټس راوستلی شي لکه میټر پر سیکنډ شو صحیح ده دا کې دوه بیس کوانټیټیز دي میټر او سیکنډ دی نو بیس کوانټیټي دوه پراپرټي دي یو یونیک چې مزید تقسیم کیږي نه او بل دا ده چې دې نه مونږ نور یونټس راوستلی شو نو مونږ سره ټوټل 7 بیس یونټس دي ټوټل 7 بیس یونټس دي اولی یونټ دی لینث چې اولی کوانټیټي ده 7 مونږ سره بیس کوانټیټیز دي او 7 بیس یونټس دي نو اولی بیس کوانټیټي لینث دی چې ما اول درته ډیفاین کړی وو نو لینث مونږ په سیمبل یې دا په ایل سره مونږ ځای راوو په ایکس سره کله هم کله په آر سره نو حالات باندې ډیپینډ کوي نو لینث چې کوم بیس یونټ ته ایس آی بیس یونټ نو هغه میټر دی او سیمبل یې دا ایم دا ماس دی یو سیمبل دا ایم او ماس چې کوم دی یو بیس کوانټیټي ده
او سیمبل د ام او یغ یونټي ماس کوم دی هغه د کیلوګرام او سیمبل دی کیجی دا ټایم یو بیس کوانټیټي دا او سیمبل دی ټي او چې کوم اس آی یونټ دی سیکنډ دی او مونږ په اس سره ځای راو الکتریکل کرنٹ یو بل بیس کوانټیټي دا مونږ په آی سره ځای راو او اس آی یونټ امپیر دی او مونږ په اس سره ځای راو دا ټمپریچر دی یو بیس کوانټیټي دا مونږ په ټي سره ځای راو کیپیټل ټي او کیلوین بیس یونټ دی او کې سره مونږ سیمبل کې دا سه اماونٹ اف سبستانس دی نو مطلب څوره مقدار د میټر څوره مقدار دی کنه یا یو میټر دی یو سالډ دی دا کې څومره اټم دی نو هغه ته مونږ وای اماونٹ اف سبستانس مونږ په ان سره ځای راو او یونټ دی بیس یونټ مول او سیمبل هم مول دی لومینس انټنسټي مطلب یو بلب یو لایټ څومره روشنايي پر سیکنډ بهر ته او پر ایریا بهر ته راوباسي نو هغه ته مونږ لومینس انټنسټي وایو مونږ په ال سره ځای راو یونټ دی کینډیلا او سی ډي سره مونږ دا یونټ شو کوو نو دا شولې بیس کوانټیټیز په نیکسٹ لیکچر کې به زه ډیرایو کوانټیټیز باندې پورا په ډیټیل زه خبره کوم اوکې نو اوس به دا لیکچر مونږ سمرایز کوو دا لیکچر کې مونږ بیسیکلی مین چې کوم ټاپک و هغه بیس یونټس و او بیس یونټس چې کوم دی هغه بیس کوانټیټیز نه راوځي او بیس کوانټیټي هغه کوانټیټیز چې هغه مزید سمپلیفای کیږي نه بلکې نور نو سمپلیفیکیشن او دغه بیس کوانټیټي نه موږ نور کوانټیټي ډیفاین کولای شو هغه ته موږ ډیرایو کوانټیټیز وای نو د بیس کوانټیټیز لپاره چې کوم یونټس موږ ډیفاین کوو هغه ته بیس یونټس وای بیس یونټس هغه دي چې مزید سمپلیفای کیږي نه او بیس یونټس په تعداد کې ټوټل 7 دي او لینث شو ټایم شو ټمپریچر شو او بل الکتریک کرنٹ شو اماونٹ اف سبستانس شو ماس شو نو دا چې کومې دي بیس کوانټیټیز دي بس د نن لیکچر د لپاره بیس کوانټیټیز پر نیکسٹ ټاپک به موږ وی ډیرایو کوانټیټیز نیکسٹ لیکچر کې انشاءالله